السلام علیکم. کچری تاسو ځان د لپاره غواړئ چې موږ د اختر د مبارکۍ لپاره په خپل موبایل کې خایئستهDP جوړ کړو او په خپل نوم باندې او بیا چې ته په واتس اپ په مسنجر یا په فیسبوک باندې شیر کوئ نو ډېره ښایسته به ښکاري. نو دا اسانه طریقه ډېره په اسانه طریقه جوړېږي، پوره په 1 منټ کې جوړېږي. راځئ چې طریقه درته وښیم، خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې چې تر اوسه پورې تاسو زموږ د چینل اجمل خان ټي وي نه سبسکرایب کړئ نو دا ځان سره سبسکرایب کړئ. زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. دې لپاره به تاسو ته د یو اپلیکېشن ضرورت دی. د هغې اپلیکېشن لینک به ما تاسو ته په ډسکرپشن کې او کامنټ کې درکړی دی. تاسو کې د هغه ځای نشي ډاونلوډ کړئ نو پلی سټور نه هم ډاونلوډ کړئ شي. پلی سټور کې هم دا موجود دی. دا اپلیکېشن د اید فوټو فریم دا چې تاسو په پلی سټور کې سرچ کړئ نو تاسو ته به دغه څه راواخلي. انټرفیس دا تصویر تاسو ووینئ نو سمپل به اوپن کړئ. چې اوپن هم ته دې ته لږ انتظار وکړئ. دا چې زموږ سره اوپن شو، چې اوپن شو تاسو به دلته فریم باندې کلیک واخلئ. چې په فریم کلیک واخلئ نو په دې کې تاسو ځان لپاره کوم فریم سلیکټ کوئ نو سلیکټ کولی شئ. نو پرس تاسو یو پکې سلیکټ کوم نو ما پکې دا یو سلیکټ کو. نو که تاسو په دې ځای کې تاسو په خپل نوم لیکئ، دلته په خپل نوم لیکئ، دلته کې به یې څنګه لیکئ نو دا پر انټر یور نیم لیکئ، په دې به کلیک کړئ او خپل نوم ووایئ. بیا په دې سبمیټ نیم کلیک کړئ. نو زه یې کړم انټر یور نیم باندې کلیک کړو. دلته کې به خپل نیم ولیکئ. نو زه به خپل نیم لیکم اجمل خان پکې ما ولیکه. بیا په دې سبمیټ نیم باندې کلیک کړو نو دا ښکته راغلی. چې چیرې تاسو وایئ چې موږ د خط سټایل بدل کړو د هغې دا طریقه دی. نو زما سره د خط سټایل دا یو صحیح دی. نو اوس چې تاسو غواړئ چې موږ دې پکې خپل تصویر ولګوو، تاسو په د تصویر راغستو لپاره لاندې په ګیلري باندې کلیک واخلئ. چې په ګیلري هم کلیک واغستو نو دا تصویر بیا تاسو د خپلو ګوتو په مدد سره داسې زوم ان کوئ. نو دا د ما زوم کو. تاسو لږ شانتې انتظار وکړئ. نو بس دغه تیار دی زما سره. تاسو چې زموږ ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایبول خو د نه بالکل هیر نه شي، ځکه چې زموږ د چینل سبسکرایبر ډېر لږ دي. او ویډیو زیاته نه زیاته شیر کړئ چې خلکو ته ورسي. خاص سور یو خبر رانه هیره شوه، دا به تاسو ځان سره په خپلې ګیلریا کې سیو کوئ. څنګه نو لاندې دا سیو لیکلی په دې سیو کولی شئ او په دې نه شیر کولی شئ. ټیک ده. نو بس دغه طریقه د طریقه م زده کړي او ویډیو خوښه شوي ستاسو نو ضروري لایک کړئ. مننه.